د نیوز پرشن لیدونکو السلام علیکم ستړي ماشې په موخه تاسې لاندې مهم خبرونه ته په پا پاکستان کې د روان سیاسي ګډوډۍ د غهوا د سیاستوال په یو بل تور پورې کیږي خو د پاکستان پر پا روان سیاست کې د پوس په پا ممکنه رول یا خبرې نکيږي او یا ډیر کم چویل کیږي دا مخکره معلومه نه ده چې پوس د چا په طرف ده یا نه ده او آی یو نظر لری کبدل بلورتا د ملګری ملتونو د خړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې لاړمنو کسانو سره د خپل مرستو د دوام خبر ورکړ او وی ویل چې په تیرو دریو میاشتو کې لږو نظر کسانو سره مرسته کړې دي بلخو ملګری ملتونو وایي چې په افغانستان کې نږدې 3 ملیون کسان له سخت لوګیو نږدې یو ملیون ماشومان د خورځو کې له خطر سره مخ مخ دي پو کەنډا کی مشته دو فعال افغانانو مرمنوی ویډلې په افغانستان کې د جنګونو د متوسطه خوانزویو او لسو تړل کې دوه خلاف مزهيره وکړه دوی دی وی لمی په خبرولو سره دا نړیواله ټولنه وغوښتل چې په افغانستان کې د جنګونو د زده کړو په برخه کې کار وکړي لې زیاتوی چې طالبان په افغانستان کې د دین حق تفسیر غوړي په خلکو تحمل کړي چې دوی له دین څخه لري دا کیمرمنوی چې د دو دوی مظاهره به دوام ولري دغه مظاهره د کاناډا د البرټا ایالت په کلګری ښار کې وشوه د پاکستان سیاسي کټ کې 4.50 ډالر په 150 یا روپۍ تبادله کیږي په پا پاکستان کې د روان سیاسي کټ کې چلوامل د هیواد اقتصاد د سختو ننګونو سره مخ مخ شوای او د پاکستاني روپۍ ارزښت د ریکارډ په کچه غوړزي د لایده اوسمالي او امریکایي ډالر په 150 یا پاکستاني روپۍ تبادله کیږي تر نو لیدونکو له ملته یم نن نه خادو سي